أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ننني درس کې ان شاء الله العزيز سورة انعام پارہ نمبر 8 رکوع نمبر 16 آیات نمبر 136 137 دو آیاتونه جنین واغ ویلے کیږي. ما قبل سره ربط او مناسبت نو ما قبل سره ربط او مناسبت دار چې دینه مخکې د مشرکینو عقاید ذکر شولو دا غوی چې نو هغه د شرکیه عقیده ذکر شونه وز دا غوی بعضی اعمال قبیحه چې نو شرکیه ذکر کیږي. الله رب العزت وی جعلوا لله مما ذرأ من الحرث والانعام دې چې نو مقرر کړل د الله د پاره چې نو هغه چې الله پاک پیدا کړی د فصل نو د ساورونه نصیبا یو برخه نو وز د دې دغه حالت چې نو هغه به د 144 آیات پورې د قشان روان نه پای کې به د دې مختلف دغه خبرې ذکر کیږي. پای کې اوس نو هغه داونه چې دې یو ظلم دا انصافی څه نو هغه دا کړی و چې الله رب العزت دې له کم پیداوار ورکړلو د غلې په شکل کې دغه شانتي چې نو هغه د میوه په شکل کې نو دې په دغه کې نو هغه دا خود الله ورکړو نو په کار دا چې د الله په نوم باندې خرج کړای مې نو دې به دا د بوتانو په نوم باندې لګولو نو یو ظلم یې داولو. دویم ظلم چې نو هغه داولو د دې طریقې کار داولو چې کم فصل او غلبه دې تر اورسه د حاصله بشوله نو دغه فصل او د غلبه دې درې چې نو هغه حصے جوړې کړي. یو حصہ چې نو هغه د الله د پاره یو حصہ د خپل بوتانو د پاره چې دا غوي ته او دا غوي چې نو هغه کم خدمتګزار ول نو پاغوي به لګول او درېمه حصہ چې نو هغه به ځان لاغستل. نو وس به چې کله دغه شانته دا وکړلو نو د الله د پاره به چې کومه حصہ جدا وي په ملمنو باندې او دغه شانته نور ځنه نو هغه سو غریبانان فقرا برار نو راغوله به ورکوله. اوس ترتیب کار به داولو چې کله به دغه غلط تقسیموله نو دی به چې کله دغه رشراله دا به تقسیموله نو د دې تقسیم په وخت کې اکثر چې خلک یو ځای باندې ډېرې جمع کوي نو بعضی کارته چې هغه غلط دانه هغه خوې کې بلی تزي نو چې کله به دې سی وشولو چې د الله رب العزت لپاره به چې دوی کوم ډېرې هغه خاص کولو دا غیره بس غله وخوې د دغه نورو د کاجرین او بوتانو په نوم به دوی کوم جمع کول هغه ته بلاړ دا په د قضې باندې پریک دی دا په دې باندې پرې دی. الله رب العزت غنی ذات دی الله پاک دې ته نه محتاجو کدا غوی اغه نه وجرین هغه بوتانو هغه ته یا خپل هغه ته به غلاړ ولو دا غې نه بسدانه سو غلط نه نو هغه یا سمېو دې ترانه د الله رب العزت د پاره چې کومه حصہ مقرر کړو نو هغه به راواغستل وی الله پاک به پرواز ذات دی هغه د چا حق نه دی. نو الله دې توس وګورا د دې کومه عقیده ده لاولې پکې دغه وکړنو دویم دا هم غني چې الله رب العزت دې نو هغه هر څه الله پیدا کړي. دریم الله رب العزت دې نو هغه د چا محتاج نه دی. څلورم دا ورته هم پته چې الله رب العزت د چا حق غوښتل چې نو هغه ګواره کوي نه او دې ټولو خبرو باوجود بیا هم د الله رب العزت سره شریک جوړي نو ځکه الله رب العزت وسا اما يحكمون دې چې دا کوم فیصله کوي دا ډېر بد ده دې چې دا کوم فیصله کوي دې چې دا کم ترتیب کار او کم تقسیم خپل اختیار کړي الله وی دا ډېر نو هغه بد دی. دویم آیات کې الله رب العزت وی وکذالک زین لکثیر من المشرکین قتل اولادهم شرکاؤهم لیردوهم وليلبسوا عليهم دینهم. د دې متعلق چې نو هغه حضرات لیکلي نه
دوه چې نو هغه یو خو به دا ول چې د دوی به کله چې نو هغه جنۍ نو هغه زنانه اولاد به وشولو جنۍ به وشوله نو دو به دا راواخیستل او ژوندی به چې نو هغه یې ښخوله د عار د وجې نه چې خلک وجې د پلانکي کره لور شوې ده او د پلانکي لور چې نو هغه د پلانکو کره واده شوله دویم دوی به چې نو هغه دا وجې هم په دې وجې به هم دغه ژوندی ښخولې چې العیاذ بالله چې نو هغه فرشتې دا چې نو هغه جنکۍ دي اناس نه او فرشتې دا د الله پاک لوریانې دي نو دغه شانتي دا جنۍ چې نو هغه پیدا شي نو دا خو د الله پاک د لوریانو مشابهت لري نو د الله سره مشابهت نه دی پکار نو دا به ژوندی ښخولې درېیمه وجه چې نو هغه دا ذکر کړل وی دی به دا جنکۍ چې نو هغه د دې وجې نه ښخولې چې دا جنکۍ چې نو هغه سبا دپاره د دنیا د روزګار هم نه دی او دې چې نو هغه په جنګ کې په کار هم نه راځي ځکه چې نو عربو کې جنګ جګړه دا چې نو د هغې غټ زور بوله نو دې چې نو هغه دې کې خو کار باندې نشي راتلی نو چې کله په کار نشي راتلی نو د دوی د ژوند پیدا څه نه نو دوی به دغه چې نو هغه خپل اولاد په خپل لاس به چې نو هغه به یې راواخیست او ژوندي به یې ښخ کړل مړه به یې کړل الله رب العزت نو د هغې رد کړي او دویم چې نو هغه بل وجه چې نو هغه حضراتو دا ذکر کړي نه د دوی کې یو عادت دا هم ولو تفسیر ذخیرة الجنان او تفسیر خازن دواړو چې نو هغه ذکر کړي وې دوی کې یو دا عادت و چې دوی به نو هغه دا به یې کولو نظر به یې منلو که زما لسم زوی وشو نو دا به زه د الله په نوم یا د بوتانو په نوم باندې نو هغه به ذبح کوم حلالوم به نو چې کله به ولې لسم زوی وشو نو هغه لسم زوی به دوی دغه شانتې بیا حلالولو نو دغه کې یو پېره چې نو داسې نظر عبدالمطلب صاحب هم منله د نبي علیه صلات وسلام چې نو هغه نیکه اوس دا هم دغه نظر منلی و نو چې کله دغه نظر یې منلی نو لسم زوی د دوی چې نو عبدالله صاحب وشولو د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې نو هغه والد صاحب پلار و نو چې کله یې دغه وشولو نو دوی دغه عبدالله صاحب روان کو چې هغه اوس حلال کړي د بوتانو په نوم نو چې کله یې دغه حلالولو نو د هغه خویندې د هغې راجمع شولې چې موږ د خپل ورور نو هغه مرګ له نه ورکوو د ده په ځای د ده په بدل کې نو هغه تاسو داسې چل وکئ چې اوښان صدقه کوي اوښان قربان کړي نو د عبدالله صاحب په باره کې د هغه په بدله کې 100 اوښان چې نو هغه عبدالمطلب صاحب هغه قربان کړل حلال یې کړلو او هغه پاتې شولو اوس د څه دپاره چې نو هغه دا کولو نو الله وایي زین لکثیر من المشرکین ډېر د مشرکان نه د هغوی ته چې نو هغه مزین کړی شوی نو قتل اولادهم د خپل اولاد نو هغه قتلول د څه دپاره شرکاؤهم لیردوهم دپاره د دې چې د دوی شریکان دوی هلاک چې نو هغه کړي ولیلبسوا علیهم دینهم او چې ګډ وډ کړي په دوی باندې د دې دین او د دوی طور طریقه چې دوی ته چې نو هغه د خپل دین اصل حالت او اصل کیفیت نو هغه معلوم نشي نو چې کله دوی ته د خپل دین اصل حالت او کیفیت نه معلوم نو دوی به همیشه چې نو هغه په بل پسې ورپسې دوستو ګورئ په دې باندې چې نو هغه لږ کوټې سړی څنګه لږ شانتي غور او فکر وکړي د غیرو همیشه چې نو هغه دا نو کوشش دی چې هر هغه خلک چې د هغه په یو دین په یو لار او په یو سم نهج باندې روان وي نو دین دغه لرې کول او د دوی چې نو هغه دا ختمولو کوشش کوي مولانا مولانا صاحب هغه لګیا ول هغه د خبره کوله هغې ما تاریخ کتاب کتلی ما په خپله زمان د وړاندې نه دي تلي خو همیشه د غیر سره نو هغه دا کوشش وي چې کله دی د خدای توب دعوه کوي کله چې نو هغه دی یو داسې فتنه ایجاد کوي نو د ټولو نه مخکې دا د خلکو د دین صلح کوي نو هغې چې دی نو فرعون باره کې دا لیکلی دی چې فرعون کله د خدای توب دعوه کوله نو د خدای توب د دعوې نه مخکې د چې نو هغه د حامان د وزیر و مشیر هغه سره به رابطه وکړه هغه سره چې نو زه دغه شان چې نو هغه اعلان کوم چې دا خلک به نن د بعد بیا زما ته خدای وایي زه به چې نو دوی خدای شم هغه ورته نه دا کار څه اوس نشي کولی که اوس تا دا اعلان وکړلو دا خلک به ستا نه ټول متنفره شي ځکه دوی د یوسف علیه السلام هغه دین باندې چلیږي هغه طریقه باندې دي وی څنګه به کېږي نو یې تو داسې چل وکړه چې د ټولو نه مخکې مذهبي ادارې چې نو هغه ختم کړه مدرسه جماعت زمونږ په عرف کې دا مشهور دي په هغه وخت کې چې نو د هغوی کم د عبادت ځونه ولده نو دوی د دوی باندې مدرسو او په دې ښځونو پابندي ولګوه چې کله تا په دې باندې پابندي ولګول 15 کالو پورې
15 کاله پورې به څوک خپل دین زده نه کړي چې کله دی خپل دین زده نه کړي نو دوی چې بیا دوی ته کومه خبره پیش کړي نو دوی قبلوي نو دا د وس نه د هغه وخت نه سړی حیران شي چې دا کوم سوچ رواق دی نو دیو جن الله وی دی هم د سکول لیردوهم وليلبسوا علیهم دینهم د پاره د نه چې دوی هلاکړي او په دوی باندې خلق ملک کی ګډ وډ کی جنانو هغه د دین او د دې تور طریقه د دې وجنه حضرات یعنی هغه علما په مختلف طریقو سره چې هغه مهنت کوي چې د خلق په سنه طریقه باندې د خپل دین سره واقف پاتې شي ولی کچرته مونږ د دین سره واقف پاتې نشولو نو بیا به دغه حالت به وي الله دې لکي الله دې لکي آینده دور کې به زمونږ اولاد مسلمان بشي دا غوي بچنه هغه د خبره کوي چې مونږ کلمه یا زمون پلار نیکه کلمه وي نور بوته نه اثبات نه نو دیو جنا خپل تعلق په خپل هم او د خپل کشرانو تعلق د الله د کلام سره د مدرسې جمعه سره د علماء او صلحاء سره د دوی سره د هغوی ربط او تعلق چې دی نو هغه پوره پیدا کول پکار دی الله دې موږ ته نصیب کړي الله وی ولو شاء الله ما فعلوه که الله غوښتلی نو دوی به دا یو کار هم نه وکړی خو اوس دلته وګورئ دا تکویني امور وي مخکې دوه درې پیرې چې هغه موږ د دې وضاحت کړی چې یو تشریعي امور وي او یو تکویني امور وي نو بعضې کارونه چې دی نو هغه تکویني الله پاک د هغه دغه شانتي کوي دي اوس که الله غوښتلی وي نو دا ټول خلک په دین په راه راست باندې چې دی نو هغه راولي ټول خلک چې نو هغه نیکان او صالحان کې خبره به ختمه شي خو الله وی ولو شاء الله ما فعلوه که الله وغواړي نو کولی شي خو الله داسې نه کوي د الله قانون چې دی نو هغه دا نه دی ولی الله رب العزت دنیا کې انسان دا په اختیار سره پیدا کړی دی نو چې دی د خپل اختیار نه څنګه پیدا لی د خپل اختیار نه ښه پیدا لی او که د خپل اختیار نه چې نو هغه غلطه پیدا لی که د خپل اختیار نه ښه پیدا واغسته د الله حکم او د الله د پیغمبر طریقې پوره کړله سبا به په ورځ د قیامت د انسان ته اعلی مرتبه او درجات میلایږي او که د خپل اختیار غلط استعمال کړو نو بیا به سبا دپاره د الله په ګرش کې ځکه الله وایي فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر چا دې خوښې ایمان دې راوړي چا دې خوښې چې نو هغه دې څه وکړي کفر اختیار کړي فذرهم وما یفترون الله وایي پس پرېږده تو دوی لره او هغه چې کم دروغ دی جوړوي الله دې موږ د خپل دین علی د خدمت لپاره قبول او منظور کړي وجعلوا لله او دی جوړ کړل مقرر کړل د الله د پاره مما د هغه څه نظر چې هغه پیدا کړی دی من الحرث د فصل والانعام او د څاروونه نصیبا یو حصہ فقالوا نو بس به ویلو هاذا داتنه لله د الله د پاره د بزعمهم د خپل خیال ګمان مطابق وهذا لشركائنا او دا زمونږ د شریکانو د پاره ده فما كان لشركائهم پس کما برخه کما د حصہ چې د دوی د شریکانو معبودانو د پاره فلا يصل الى الله اغه نرسيږي الله ته وما كان لله او اغه چې د الله د پاره فهو يصل الى شركائهم اغه رسید د دوی شریکانو معبودانو ته سا ډیر بد د ما اغه يحكمون چې دوی فیصله کوي وکذالک او دغه شانتی زین خسته کړي دي لکثیرین ډیرو من المشرکین مشرکانو ته قتل اولادهم وجل قتل ولد اولاد خپل شرکاهم د دې شریکانو لیردوهم چې دی هلاکړي وليلبسوه او چې خلمت کی ګډوډ کی علیهم په دی باندې دینهم د دې تور طریقه ولو شاء الله کچل غفره الله پاک ما فعلوه نو بکړه دوی داسې فذرهم پس پرېږده دوی لره وما او هغه څه یفترون چې دوی درو جوړوي